Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. السلام علیکم مینوالو زه یو ځل بیا هم یا اکرم علي تاسو سره نیغ په نیغه یم او څنګه چې تاسو ته پته ده چې په پښتون باندې په پوره دنیا کې یو ظلم او جبر روان دی څوک یې د پوښتنو والا نشته او تاسو ټولو پښتنو وروڼو ته به پته وي چې په پېښور کې دوه درې ورځې مخکې کومه واقعه مخې ته راغلې ده نو موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو کوم کس چې دا دومره ظلم کړی زموږ د یو خوږ ورور سره نو چا چې را زیاتی کړی دی هغه ته دې زر تر زره سزا میلاو شي چا سره چې را زیاتی شوی دی پکار ده چې هغه ته زر تر زره انصاف میلاو شي نو د حالاتو په مناسبت سره دا یو څو شعرونه دي او یو نظم دی نو امید ساتو چې تاسو به په دې کې د پښتون په باره کې ډېر سوچونه وکړئ دا زمونږ نظم چې کوم دی د خوږ ورور او محترم استاذ پیر امام علی شاه منظر صاحب دی د هغه دا نظم لیکلی دی او یو نظم نه مخکې یو دوه شعر دي هغه زمونږ د خوږ ورور جاوید شاه درمان صاحب دی نو امید ساتو چې تاسو به په دې کې د پښتون په باره کې ډېر سوچونه وکړئ چې بې وسه وي جامې ترېنه وباسي کوم سړی چې زورور دی په مزو دی چې بې وسه وي جامې ترېنه وباسي کوم سړی چې زورور دی په مزو دی د جابیرو بازار بیا دی لګېدلی د غریب سړي عزت پکې پسو دی د جابیرو بازار بیا دی لګېدلی د غریب سړي عزت پکې پسو دی او د ګل د ودانۍ څه امیدونه پکې نشته وریځې ځي راځي خو بارانونه پکې نشته د ګل د ودانۍ څه امیدونه پکې نشته وریځې ځي راځي خو بارانونه پکې نشته کفن مې ستا د شان نه پس کم دی اخر وایه بس دومره قدر کار دی چې ګلونه پکې نشته کفن مې ستا د شان نه پس کم دی اخر وایه بس دومره قدر کار دی چې ګلونه پکې نشته د خو خلقو زکات ته دې ته نیک خلق پکار دي د خو خلقو زکات ته دې ته نیک خلق پکار دي را دې خواشه زما او ستا نمونه پکې نشته چې تمه د بچو مې د لیدو سره غوسیږي چې تمه د بچو مې د لیدو سره غوسیږي ما داسې کمیس وکړو چې جیبونه پکې نشته کوه لګیا اوسه کنځلې هم جانانه نغمې دي خو بس دومره چې سازونه پکې نشته زما په لاس چې سیاست وکړو کرسۍ ته لاړو د خپل وطن څادر یې خرڅ کړه دخانۍ ته لاړو زما په لاس چې سیاست وکړو کرسۍ ته لاړو د خپل وطن څادر یې خرڅ کړه نو ته لاړو شرافت پرېږده راشه مړه که سو بچي د ابۍ ما د غریب قاتل لیدو چې سملۍ ته لاړو شرافت پرېږده راشه مړه که سو بچي د ابۍ ما د غریب قاتل لیدو چې سملۍ ته لاړو د زمرودو په وطن باندې د اور ولګي د کونډې زوی په کچه شونډو مزدورۍ ته لاړو د زمرودو په وطن باندې د اور ولګي د کونډې زوی په کچه شونډو مزدورۍ ته لاړو نیکبندي ورته په ټول پنجاب کې ولګېده سپېره پښتون د مور دارو پسې پینډۍ ته لاړو نیکبندي ورته په ټول پنجاب کې ولګېده سپېره پښتون د مور دارو پسې پینډۍ ته لاړو سبا به دې ته صدارت د پاکستان ورکوي دغه چې نن د انګریزانو غلامۍ ته لاړو سبا به دې ته صدارت د پاکستان ورکوي دغه چې نن د انګریزانو غلامۍ ته لاړو قانون که یو دی بیا یې نیسه که نه ګورې سته زما د پلار قاتل خو هغه دی دوبۍ ته لاړو قانون که یو دی بیا یې نیسه که نه ګورې سته زما د پلار قاتل خو هغه دی دوبۍ ته لاړو قاتله لږ انتظار وکړه څه پټ شوي نه دي منظر راځي خو لږ د خپل رقیب ډولۍ ته لاړو قاتله لږ انتظار وکړه څه پټ شوي نه دي منظر راځي خو لږ د خپل رقیب ډولۍ ته لاړو